هغه انډین سره کړو دی پاکستاني پس هغه پس بد نه وای چې هغه یو انډین دی یا شعیب ملک هغه بیټسمین څه دی هغه پس بد نه وای او ما چې افغانۍ یم ستاسو خپل د ملک یم ستاسو یو د ژبې رور یم ما پس ټول لګې دا افغانۍ دی او دا افغانۍ دی دا یو پاکستاني سره واده کړی او هغه یو انډین دی پاکستاني هغه پس څوک هم خبرې نه کوي ولې چې هغه پنجابۍ دا کوي هغه ته مانه نشي اغستی دا ټول قسم دې فضول دی الله ته مې پریښې کنه ته ساره پورې دا پریتې تا وا ګیره اوږده کوه چې پرېدم او نه ته ډمې او ته پلان کې الله وال دا سوال دی کنه الله ته مې پریښې دی زړه کې مې ډېرې خبرې دي خو بس دا مونږ پښتانې او دا افغانان دي لږ پر پښتانې یو پښتانې دي که ته څومره ځان کوشش وکړې چې یاره دا پښتانه داسې دي دا پښتانه داسې دي لر او بر پښتانې یو دي دا څوک هم نشه جدا کولې ستا د مور د کوسه غلر او بر وغم لرو بر یو پختانی ده خور کس دی وغی هم ده کنجری زویا که تا دستا اصل ویا استا نسل ویا ده بدزادا بچیا تا ده سیشی ده بر نان ده رازی پا مور ده خیلی ننم بازم تا ده افغانستانی او زده پاکستانی من لرو بر پا مور ده اگل لرو بر ننم بازم اتونگا ده دومرا جانم چه ده تا خور کو ده ده استاسو پیشوگانو نمونگا نفرد شروع کو پا خزم خیلی ننم بازم وسم ده چه ده لرو بر لرو بر خود ملیانو نمون چه تلالو دا کم سړی چې وایي لر او بر دی هم چې په دې کونه ورته ساپوړی سړی ورننه باسي یو ډم سړی به همدا وایي چې لر او بر ستا ښځه د پلار وغم وایي کنځل مه کوئ الله به ننه تپوس کوي ستا په مور خیل ننه باسم ته به ما سره ځان شامل یې او ما ته به وایي چې لر او بر ته د لر او بر قابل یې داسې د بېوقوفه بچی داسې د افغاني سړی چې دی ځکه درته زه وایم چې زه افغان نه یم د هغې وجه دا ده چې دې کې راته خدای پاک عقل راکړی دا مازغه دي دیکھ اللہ تعالیٰ مالا مازغرا کر دی زخر نیما زکا زغم چیزا افغان نیما تا سنونا بلی خبر کوئی گئی ز افغان نیم ولی چیزا خر نیما کدا دا سڑی بچے وے او دا دی دماغو کی لک شکار کو ولی نو کل ابم دی دا پر چی تدا وے لگی آئی چی لر او بر پختستا پا لر لر شکی غیم نباسا مستاغ جاوید فیضا ستاغ نسل و غیم چلر اوپر پختون ته یاده ستاپ مور دا لر اوپر واتون ته نه خبر دما ویڈیو دینا دا کتری چه کم سلی لر برو ای داگن غٹ دلا دوس بلشتنا او تو گشتی دا کنجر کم چه دا آغل تا بوتلی دا او زان ندی بی بی جوڑا کرد دا دمانو دمان پخپل دی اعترافو مو کجی دمی ما پختونی خزی کس دیو آگم که دمی او که پختونی خود افغانستانی دلا کسی اتا ما تسنگا وی زما ملک څنګه راځي چې لر او بر پښتانه موږ خپلو کې په مور دې غرنه نه باسم او هغه بلې کنجرې ډمې ښځې ته م دې دابیم چې په پاکستان کې رالی په خلک به دې په سرو سرو برابره کړي ته خبرې چې پاکستانیانو پښتنو کم اور اخیستی دی کم اور ته نه نیسه دی کشتۍ زی او دلته کم افغان دی چې څلوېښت کاله دا اوس چې کم دا پراته دي بېغیرته دیو کې کم راپاسېدو په دې سوشل میډیا باندې راغه چې پاکستان زنده باد هغه ښځې کوسه همدا وایي لر او بر لکه ته به د پلار ځمکه یې دادا دا مونږ دیو ته پاره ګټل لا وینه به مونږ دوی کړ دا کروانده به مونږ کو ګټه مونږ خو خوب کې تې نه ته پیسو دې نه ځانه جوړه کړ دا هر وخت کې چې چړې په خبر ستر کو کې نه بي غیرت بچو بس ته کم عقل بچو په کلار کې نه زیا غلط دا دې مونږ اندرو هندستان د زول کې په خور را لګ بي غیرت تاسو مسلمانان چې ته د افغانستان نه غږ بي غیرت ملک په دنیا کې نشتا د افغانستان نه غږ بي غیرت نامعدوس او مرتد نه مکرامه افغان قوم او افغانستان نه بنشتا ما